بسم الله الرحمن الرحيم دا اسرار خان نے کمالا لور دیر او مونگا تودیش نیو تقریبا دو نہ پاسے لک نی لیکن اس دین اس دیکھ لی او دعا ماشاءاللہ دیر وی پی کاریگر دی یہ تو تقریبا مونگا نو میں شین تنام کو دے کار دا پا دا مون دکان دے ما دا زوی دکان دے ارشاد علی تودیش نی نو دا دے تقریبا مونگا دے تے و میں اسمت د دوی باندې نمبر ډېر په مشکله باندې ملاویږي لکه مطلب د دوی کارونه ډېر زیات دي سواد کې په خبر کې یو ځای بل ځای نو دوی ته مونږ تقریبا یو میاشت انتظار وکړو او د هغې نه بعد چې کوم دی نو دوی دا راله دا تقریبا شپږ ورځې کې جوړ کړو او اوس په دې مونږ خپل چې کوم د موبایلو سامان دی هغه به کې لګوو او ماشاءالله ډېر ښکلی په ترتیب لکه ته چې د څه نمونه دغه وی لکه ډیزاین وی نو لکه دوی بیل جوړوي سوپر سیټ دغه ډبل بیډ هر یو سیز دوی جوړولی شي نو ماشاءالله ډېر ښه کاریګر دي او هلکان هم ډېر اخلاقي دي مونږ دې وجې نه لکه په بل چا کار نه کوه مونږ وی چې که ستاسو ته دوه میاشتې هم انتظار وي نو مونږ به یې کوو خو لکه تاسو به الله کار کوه. والسلام.